دا د مقابلینو چالاکی دا دا د باطل منطق دے دا د خلقو سے نظوری دا وای اہل حدیث و شر جوڑ کو وای دا فسادیان دی نا دین قرآنو دین احادیث دا رسول اللہ علیہ السلام پیغاماتو دین دا صحابہ و عملو قرآن دے کمزے پرے خودو اے زما ورورا احادیث دے کمزے پرے خودل کلا دے دا مجتہدین پنم باندے عوام دا قرآن و دا حدیث نے یو خاکلل کلا دے دا خپل تنظیم او خپل پاٹھے دا وجنا عوام تنظیم او پاٹھے پس روان کلو کلا دے جنڈے پس روان کلو کلا دے قبر پس روان کلو کلا دا یو زیارت پس پتونو دے عوام مشغول اکڑل کلا دا بل درگاہ پس پتونو دے عوام مشغول اکڑل ما اکا قرآن وے ما اکا احادیث دا محمد مصطفیٰ وے ما خو قرآن نہ بغیر بلا خبر نہ دا کڑے ما خو دا محمد مصطفیٰ دا احادیث نہ بغیر بلا خبر نہ دا کڑے ما خو دا صحابہ دا عدالت نہ بغیر بلا خبر نہ دا کڑے تنظیم تار وستو نو سوچ وکا چے شرز جوڑاؤں کتائی جوڑاوے پسفا دن کے مجتہدین و سلور مذہبونا تار وستل نو جنگ ما جوڑ کو کتا جوڑ کو پدغ مذہبون کی دا اشاعرہ او دا ماتوریدیہ اختلاف تار باسو نو اختلاف ما جوڑ کو کتا جوڑ کو دا سنی او دا شیعہ اختلاف زمان مولیسا با تار باسو نو اختلاف ز جوڑم کتائی جوڑے دا دیوبندی و بریلی اختلاف اے زمان مولیسا با تار وستو نو اختلاف ز جوڑم کتائی جوڑے دا حیاتی و دا مماتی فرقی تارو باسلے زما خو آغا یو قرآن و زما خو آغا یو احادیث دا رسول اللہ علیہ السلام زما اکابرین خو اصحاب محمدو زخو خپل کار سرکار ساتم زخو دا عطیع اللہ آواز رسوم زخو دا عطیع الرسول آواز رسوم اے عوام و زان پویا کے جنگ ماں ندے جوڑ کڑے جنگ تقلید پرستو جوڑ کڑے دے جنگ ڈل پرستو جوڑ کڑے دے جنگ جماعت پرستو جوڑ کڑے دے جنگ اکابر پرستو جوڑ کڑے دے جنگ مقابر پرستو جوڑ کڑے دے واللہ چا سرچ قرآن وی چا سرچ احادیث دا محمد مصطفیٰ وی دا اغن لوئی امن پسند پا مخدزمک نشی کے دے دا صداو کنا دا چا سرچ قرآن وی اغا شر پسند کی دیشی چا سرچ احادیث دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وی آشر پسند کی دیشی